زه یم مراد علي خان. کتونکو دا وخت را سره ډیډیک چیرمن ام پی ای فضل حکیم صاحب موجود دی چې اوس د ملاکنډ ډیویژن صدر هم منتخب شوی دی. ډیره مننه د وخت راکولو. دا راته ووایي جي چې ماشاءالله ډیره ښه خبره ده، خصوصا د سوات او منګوري ښار دپاره دا د اعزاز خبره ده چې پوره ملاکنډ ډیویژن کې تاسو چې دی هغه د پاکستان تحریک انصاف د ملاکنډ ډیویژن صدر منتخب شوی. خو په ملاکنډ ډیویژن کې یو خو عام هم ډېرې زیاتې مسلې دي، څنګه چې تاسو د پته چې دلته 13-15 کاله تاسو حکومت وکړو، اوس هم بیا خصوصا په منګوره کې هم ډېرې مسلې دي. ټول نه مهمه مسله چې د هغه د اوبو ده، داسې نور هم ډېر ګڼ شمېر مسلې دي. که تاسو سوات جیل ته وګورئ، ریاکشن د سوات یونیورسټۍ بلډینګ ته وګورئ، هسپتال باندې خو ماشاءالله شکر دی چې تقریبا کار روان شوی دی او لږ ډېر شفټینګ شوی دی، څه پکې پاتې دي. اوس پوره ملاکنډ ډیویژن شو. اول نه تاسو صرف د پی کې 5 ذمواري وه، اوس د پوره ملاکنډ ډیویژن ذمواري میلاو شوه. نو څه ګڼئ دا ستونزې، دا مسلې، دا نور ذمواري چې دا غټ بوج تاسو په سر کېښودی شو، دغه به څنګه مخې ته راوړئ؟ ډېره مهرباني، شکریه. اصل کې زه اکثر به بار وایم کارونو کول ول الله دی، خو چې کله د انسان اراده نیت ټیکي او خپل ساتي څه مقصد نه د خپل قوم سوچي، د خپل عوامو سوچي، د خپل د عوامو طریقې سوچي، نو الله پاک ما رحم کوي او کارونه کوي. په جیل باندې هم کار روان دی ښه په سپیډ کې. هسپتال تاسو په خپله وي چې هسپتال زموږ ډېر میجر ایشو او بلکې د هر چا خبره د هسپتال ډېر پرابلمز موږ ته ډېر زیات سپیس نه و، نو اکثر موږ به لاړو په برنډه کې به خلک ناستو. نو الحمدلله هسپتال موږ کولاو کړی دی ارضي طور باندې ټیکنیکل پوسټونه دا پکې معلوم، نور هم لګیا کار به کېږي، هغه کې موږ پارکینګ جوړو، نور به کې څه کار کوو، هغې سره سره موږ کولاو کوو. دویمه به کې د اوبو مسله ده، چونکې اوبه په مخه روانې دي، کته کېږي آبادیانې سیوه کېږي، خو زموږ د الله نه امید دی انشاءالله تعالی تېر شي 2015 کې ما یو ګریویټي سکیم باندې خپل مطلب دی چې هغه محنت شروع کړی دی. هغه نن هم هغه محنت زما جاري دی، خدای پاک پکې دوباره بل چینې ور راکړو او زما د الله نه امید دی انشاءالله تعالی چې زما د زړه ارمان هم دی چې هغه ګریویټي سکیم به خدای پاک خامخا منګوري ښار ته کوي او راځي. نور داسې زما به خیال چې 42 وي که 50 وي که 48 سمثینګ د والي سوات نه والا تر د 2013 پورې ټوبلې موږ دا تېر شي ټینور کې ما 16-17 ټوبلې وکړې، په دې کې هم تقریبا 18-20 ټوبلې ما په پایپ لاین کې کړي دي. انشاءالله دا به هم وشي. خو بیا هم دا ټوبلې چې کېږي د ځمکې نه اوبه راکاږي، بیا هم ځمکه وچېږي، دغه د مخلوق ډېر دی، اوبه کمه ده، بوټي نشته او سیستم لکه هغه شان نه دی کم چې په بار ملکونی. خو موږ خبره دا ده چې انشاءالله تعالی زموږ نیت ټیک دی، زموږ ارادې نیک دي او موږ لکه مده د لانګ سوچ کوو چې اب څه کېږي. نو د لانګ سوچ دپاره دغه ګریویټي سکیم چې دی که دا به د اوبو مسلې حل کړي او زما د الله نه امید دی چې دا به خامخا کېږي. اخره کې 80% کار به کې ما کړی، 20% پاتې دی چې انشاءالله تعالی کار به شروع کړي او ایشیا ډیولپمنټ بینک ته موږ هغه سی ایم صاحب په خپل تر باندې مور کړی دی او هغه به کې هم ډېر انټرسټ دی، هغه به خدای کوي. دا ته وایي سوات یونیورسټۍ بلډینګ دی. که تاسو وګورئ زه څومره پورې چې څنګه ذرایع دا وایي چې په دې پارټۍ کې دننه الریډي اختلافات ډېر زیات دي. د هغې زنده ثبوت دا دی چې تېر ورځو کې ستاسو ورکر کنونشن وشي، په بریکوټ کې هم تاسو کنونشن وکړو، دغه شان په اوډیګرام کې هم تاسو وکړو، ایم پی ایس الله ګران چې دی هغه په سنګوټه کې وکړو. نو لږ ډېر اختلافات چې دی هغه په نظر راځي. دغه شان کې اورېدل کېږي دا چې دغه یونیورسټۍ باندې دا کار ځکه نه کېږي چې په پی ډي کې دنده خپلو کې اختلافات دي، نو خلک دا دغه ورکوي چې دا د یو ایم این ای یا د ایم پی ای ذاتي یونیورسټي ده. دا خو د سوات یونیورسټي د سوات پوهنتون دی. نو څه ګڼئ دغه اختلافات چې دي تاسو اوس مشرۍ کرسۍ باندې کېناستئ، دغه به څونه ورځو کې یا په څومره وخت کې به دغه حل کړی شي او دغه یونیورسټۍ بلډینګ باندې به هم کار روان شي؟ شکریه. اصل کې یونیورسټي د چا نو هغه د عوامو یونیورسټي او هغه نه ایم این ای یونیورسټي نه د ایم پی ای یونیورسټي نه د منسټر یونیورسټي، هغه د عوامو یونیورسټي ده او ملي سټوډنټان پکې سبق وایي او هغه لیول کېږي او نه د اختلافاتو څه خبره شته. انشاءالله تعالی یونیورسټۍ کې کار ښه سپیډ کې روان دی. تېر شوي زموږ حکومت نه و وفاق کې، چونکې څه فنډ د صوبایي راځي، څه د بهر نه او مرکز حکومت نه راځي. نو انشاءالله تعالی زموږ مرکز کې حکومت دی، هغې ته هم ښه موږ فنډ به د هغې نه راځي او کار هم ښه برابر کم چې د تېر شوي کوو هغې نه په سپیډ کې روان دی او انشاءالله تعالی زه په بار بار تپوس کوم، زما د الله نه امید دی چې یونیورسټۍ کار هم ډېر په سپیډ کې هغه به هم ډېر دستي جوړه شي. مله ته کنونشن خبر وکړه، کنونشن ګوره داسې کار دی د پی کې 4 هم خلک کولی شي، د 5 هم کولی شي، 6 هم کولی شي. هر ایم پی ای سره خپل اختیار دی چې خپل علاقې خلک راغونډ کړي، خپل ورکر راغونډ کړي، خو دا د پی ټي آی ورکر دی،
د دې جنډې ورکړه د عمران خان ټیکران دي زموږ هیڅ اختلاف نشته دا اختلاف خو ځکه نشته چې موږ د عمران خان د جنډې د لاندې راغونډ شو هغه چې څه ویژن دی دغه چې څه فیصلې موږ ټول ان شاء الله تعالی دغه فیصلې منو او دغه ټیم کې روان یو په بعضو جلسو کې ایم پی ایس تاسو مخصوص چې کوم خپل ګروپ ته یا په یو ځای کنونشن کوي الته په هغه جلسو کې می دغه کې مبازي کې تاسو د ایم پی ایس چې هغه په یو ځای په نظر نه راځي نو دا یا مصروفیات وجه کې دي شي یا اختلافات کې دا اختلافات ځکه نشي کېدای دا مصروفیات په وجه کې دي شي لکه هغه ما ته ویلو بلکې ما څه کسان لګلو نو بده کې هیڅ اختلافات نشته اختلافات بس کې عمران خان پارټي دا هغه زموږ د ټیم کپتان دی زموږ مشر د کلاریانو جو سره اختلافات کې ځان نور کې اختلافات هیڅ نشته او چې اختلافات کړي هغه د ټیم نه وتی دي نو اختلافات ان شاء الله تعالی نشته او نه بکو ان شاء الله تاسو مقصد دا دی که څوک اختلاف کول غواړي نو هغه بیا د ټیم نه بهر کی نو ظاهر خبر ده چې ته په پیټای په منشور نه چلیږي ته د پیټای په عین نه چلیږي ته د عمران خان په ویژن د فیصله نه خامخا وکي حالان سات کې ما ته هیڅ اختلاف نظر نه راځي بس وخت کې او ان شاء الله تعالی که په وړو میس فیلډینګ نه کیږي په ټیم کې نو په وړو خبرو کو خصو خپکی مطلب دا زمونږ دغه د انسانان دي اب موږ رضا کو هغه تر مونږ کینو دغه وجه دار چې زمونږ خصن سیر خلک چې دا موږ چرته نه خپکو زمونږ ایماندار ورکر موږ چرته نه خبر کو دا زمونږ سرمایه ده د پالټي سرمایه ده چې اوس موږ خپکو مسکو او چې کوم یو سړی هغه پرابلمټیک او پرابلم جوړي هغه باندې موږ سلا سوچ کو ان شاء الله تعالی موږ کوشش کوو زمونږ د یوت ایسف ولدي د موږ ټول یو ځای تر وندو او یو د جمی کېشته د پجامه چلو ان شاء الله دا راته جی سید شریف ایرپورټ هم بار خلک چې مطالبه کوي کدا غي تاسو سره تازه صورتحال چې کله پورې به تاسو مخکې یو خبر راغلی چې ډېر زر بل اگست نه مخکې دا کولاو کړی شي خو کولاو نشو اعلان شو حکومت اعلان کړو او کولاو نشو نو څه غني اگست نه حکومت پته نه چې مخکې کولاو شي خو حکومت په دې کې دغه چیر د ایرپورټ په کولاوي خامخه د زموږ مراد سي چې د منګو فاخي منسټر دی هغه کې ډېر انټرست دی او د تحصیل هم دغه دی د الغم دغه د ظلم دغه د او هغه الحمدلله نن سبا ته وګوري د خان سي په ډېر زیات په ښه پوزیشن کې دی پرونیم تا هغه مطلب د چې په سټیج باندې غړي صفت کړو چې را نه چې مراسي ډیر زیات او بر باندې خو جوړو نو هغه باندې خپل انټرست ډیر زیاتی ان شاء الله تعالی زما د الله نو امید دي چې را ډیر دستیبه ایرپورټ کولاوي خامخه ان شاء الله دا ته سره سب چې اوس پورا دیروم دی بنیروم دی چترا را پوری دغه شنه کې ضلع شنګله سرم ده خدا ډیر ګران کارو می چې ته په هر دغه کې اوس په تاسو تم ډیر زیات خلکو چې دی هغه ویناګانی کړي چې را مونږ دلته په خپل ضلع کې د ضلع صدر پکار دی سیکریټری پکار دی دغه لپاره سوچ کړی یا د لپاره ټیم ورک هوم ورک روان دی کار به کوئی چې دغه صدران او د سیکریټریان منتخب کوي څنګه چې تاسو د سلیکشن شوی دی دا یو ګران فیصله و د ډیویژن په سطح اوس د ضلعو په سطح به تاسو فیصله کوي دغه لپاره څه سوچ دی دا اصل کې موږ مشورت باندې کوو موږ ایم پیګانز دي مېنګانز دي نور د پالټي مشران دي موږ کشران دي ان شاء الله تعالی موږ هغه سره راوړو چې څوک پالټي په ویژن پوره څوک مهنت کولی شي چې په دغه جنوني جذباتي مطلب دا چې هغه کې خپل یوم جذبات لري کنه دا چې نه چې سړی په زور باندې هغه ته موږ دوه چې هغه به سبب منډه نشي ولې ان شاء الله تعالی په میرټ په پیسې دي کې په میرټ باندې خلک راوچتو اخیر پوښتنه کوم چې ټیک تاسو خو سره شي تاسو معلومه چې ډېر خلک تاسو د مبارکۍ د پردل ترازی د مولانا صاحب پلان بي روان دي په روډونو باندې نو څنګه ورکران یا تاسو صدران سیکریټریان تکلیف ورته پلاري روډونو باندې کنه پلان بي په پلان بی په اړه کې وزدا خبره کوم چې اسلام چرته د درس نور کوي تاسو خدای تعالی مخلوق ته نقصان ورسوي زه هغه ته یو ریکوست وته کوم چې سړی په خپل د چل کوي کنه په کار چې موږ د چل کوی علماء مته ورحال موږ د علماء ډیر قدر کو چې انسان ته تکلیف ورکول ځم په اسلام کې نشته چې کم تکلیف دور کوي اکثر کله کله زی په فیسبوک کې نو تاسو په سوشل میډیا یې نم چیرې اجازهران چغو باسي زنانه وسره بیماری وسره نور هغه مسافری کنه نو ګور هغه ته نقصان نه وکړ ګور دو جمهوریت ته در نه ورکول مله راوتل روډ نسیټ تک نه دا دو مله عیني او قانوني حق ته موږ ته ویل چې موږ دغه نو د اسلام آباد کې ته مله پېښور موړ ورکړو بیا ته موږ کې تاسو ضرورت یو بوته ضرورت کډوډۍ ته ضرورت سیس ته ضرورت نو په جواب کې موږ ته چې زموږ د عمران خان شین د ضرورت نشته بوته ضرورت نه باران ورېدو الریډي سکوپ په مې دا نه چې لپاسه به ما ورولې چې ګرمي نه نو د سکوپ خبره د باران وسوک نسکی نو هغه دا خبره ده کنه چې موږ هم دا وایو چې بس جمهوریت ته خود د دوسه دغه نشته چې دوسه ولغاړي لکه موږ په دې خبره ته روسه پورنی پوجي دوسه ولغاړي کلیر کټ خبره کې استعفا غواړي چې عمران خان صاحب زه ته خبر کوم ته چې د ملک نوزه او د پاکستان کې نه پرې پاکستان خو زموږ پلار نه نه د خلکو د پاکستانیان نه وای نه مل نموزه مګل نو شریف صاحب وباسه موږ له استعفا راکړي نه هغه د ملک نه وای مو هغه د ملک نه علاج تا هغه وای د پرې ګور ارسته چې یو خبر یاد ساته مونږ چې دی خو مونږ له وټ را کړی
د انقلاب چې راغلی موږ د الله سره وعده کړه چې موږ یو غل به نه پرېږدو موږ به یو ظالم نه پرېږدو په دې معاشره کې چا چې د دې ملک پیسې خوړلي چا چې د ملک د غریبانو سره ظلم کړی نن چې دا کومه ګراني ده چا د لاسته دا به چېرته موږ پرېږدو که خلک سرکونو ته راوځي که خلک بلو ته خیږي که خلک خودکشیانې کوي که هر څه کوي موږ په خپل کور کې خورو په خپل کور کې ناست یو موږ د چا پروا نه ساتو موږ د ښه خلکو پروا ساتو په دې ملک مین د خلکو پروا ساتو په دې وطن مین د خلکو پروا ساتو د علماو پروا ساتو موږ د هر انسانیت پروا ساتو او چې د ملک څوک نقصان رسوي نو دا د یاد ساته چې ان شاء الله تعالی بدل کیږي او خدای پاک په خپله تباه برباد کوي ډېره مننه چې دا وخت راکول